وخت ستاسو نونی سما د افسانې په لوري زما د افسانې په لور ګام پورته کوم. ډیره ښکلې افسانه ده، ډیره زیاته په زړه پورې افسانه ده، او دغه امید لرم چې دغه افسانه به هم لکه د نورو افسانو ستاسو ارومرو خوښیږي. لیکته د محمد اقبال خټک، لیکته، او د افسانې نوم دی زوړ صادر. نو د محمد اقبال خټک سیب زوړ صادر دغه افسانه در سره په دې هیله شریکوم چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. بس صرف دومره ده چې ستاسو لږ شانې توجه غواړم، ورته ستاسو پام ورته غواړم. کابل خان چې کله نه سترګې پرانیستې وې، ټانګه چلول ورته په میراث کې پاتې شوي وو. په دې مزدورۍ کې کابل خان زوړ هم شو، خو په مالي حالت کې هیڅ فرق رانغلو. چې څه به یې ګټل هغه به یې سټل. لویه کوړمۍ وه، څلورې هلکان وو او شپږې جینکۍ وې. یو هلک یې د ټولو بچو نه مشر و، ورپسې بیا ټولې پرله پسې جینکۍ وې. په جینکو پسې بیا درې وړه هلکان وو. د قابلي د خدای په خدایۍ کې بېله اسپې ټانګې بله څه د ګټلو ذریعه نه وه، تر دې چې د قابلي کور هم خپل نه و. د حاجي سمندر خان په کوټه کې اوسېدو. د کابلي مشرې لور به د حاجي صاحب کره خدمت کولو. مخام به ورله د حاجي صاحب تبر دوه ډوډۍ او کاسا پخه کړې ورکولو. زوړ پیزار او مخلې جامې به یې هم کابلي دوی کره رالېږلې، او خدای شته چې خیرات زکات کې به یې هم ورله برخه ورکوله. د کابلي ټول عمر په غریبۍ او مزدورۍ کې تېر شوی و. خوندوره ډوډۍ او ښې جامې نه د کابلي په قسمت کې وې او نه د هغه د بچو. هغه به د هر څه پوهېده، د خپلو بچو د ضروریاتو نه خبر و چې پیغلې لوڼه به مې یوه ورځ پردي کور ته ځي. د دوی په رسختولو به هم پیسې ټکې لګي، خو په دې نه پوهېده چې روپۍ به له کومې راځي. او د روپو د نشتوالي په وجه خو پروس کال د قابلي ځوان زلمی زوی بې علاجه خاوره ته وسپارلی شو. ګل محمد به په یوه شلېدلې زړه بړستن کې چې نیمه به یې د طلایې په توګه د ملا نه لاندې کړې وه، او په نیمه کې به بغیر د بالښته پټېدو د ژمي په یخو سلو کې به د سخي سره په ډوډۍ کې اوده کېدو. څو ورځې آګاهو یو دکاندار د خپل قرض په عوض کې د قابلي نه غوا بوتلې وه. اوس د غوا بچی او ګلې به په ډوډۍ کې د شپې ملګري و، خو لکه د غوا په شان د سخي نه ګلې هم مرور شو. څو ورځې یې تبه شوه. خواته کلي نه یو کمپوډر شان ډاکټر راوستی شو. هغه قابلي ته ووې چې د ګلي نمونیه ده. یوه پلته ګولۍ ورته قرض ورکړې. ګولۍ ته یې یوه ستن هم ووهله. ګولۍ څو ورځې په مخه تبې وکړې، او بې دارو درملو نه یوازې د سخي نه بلکې د ټول کوره په چپه خوله او پټې سترګې رسخت شو. د کابلي مشر زوی خال محمد پوخ عمر ته رسېدلی و. په کار خدا وه چې د خانی اوس له خیره څلور شپږ بچې ګرځېدلې، خو خانی د دې معاملو نه آزاد و. تر اوسه خو لا د خانی کوې دن هم نه وه شوې. په خپل ټبر کې ورله مور یو ځل نیم تپوس هم کړی و، خو چا خانی ته غاړه کېښوه. هغه به پردی مزدوري کوله. د ګوډ چاره او لرګو ماتولو نه علاوه خانی په بل څه کار کسه پوهېدو هم نه. البته چې کله به یې پلار کابلی روغ رنزورو، نو خانی به ټانګه ویستله. د غریب یوه بهیې ته قسمتي خو نه، بېشماره دردونه او کړمې د غریب وقدر وي. کابلۍ لکه د نور کلا په شان مزدورۍ له وتې و. د ښار نه بهرې پیره وړې وه. واپس راتلو چې یو ټرک د بلې لارۍ نه مخکې کېدو او نیغ پاس پا راوختو. ټانګه چپ چور شوه. پته نه لګې چې د کابلۍ قسمت ښه و او که بد، خو خدای پاک کابلۍ بیخي بچ کو. اسپه غریبه په موکه مړه شوه. ټرک والا خو روغ غوندې شو او بیا یې ګاډی ښه تیز کو. د خلکو د رارسېدو نه مخکې ټرک د ملکونو پناه شوی و. کابلۍ اکا د ځمکې نه
راوچت کړو جامع ورله وسنډلې د لاس نیونی وو ورو ورو یې وګرځاوه ورته ووې چې بابا د الله شکر وباسه چې سر ته دې خیر شو اس په ببله واخلي. ماسخوتن نه وخته دوه څلور کسانو کابلي سره د ماتې ګوډې ټانګې د ټریکټر په ټرالۍ کې کور ته راوستو. د کابلي ښځې او بچو ته چې کله دا پته ولګېده چې په هغوی د کم آسمان شړک راپرېوتو نو جړه انګوله جوړه شوه. د کابلي ښځې په خپل مخ سر راکېښودل، لوڼې یوازې خولې آسمان طرف ته نیولې وې. دوی ټولو ته دا معلومه شوه چې اوس به په دوی نهرې تېرېږي. د رزق ګټلو وسیله ترې مروره شوه. د چمګاون ښځې په دې چغو او های سوران راوچلېدې. د خواوشه ګاونډیان په منډه راغلل، هر چا کابلي او دا غټه برله تسلي ورکوله. یو مشر شیرین بابا په د کابلي ښځې ته تاجو ته وویل چې ورندار د خدای شکر وباسه، نفلونه وکړه، خاوند روغ جوړ دی، چې سره حیات وي نو ټوپۍ ډېرې اسبه به خدای بله درکړي. تاجو د ډېر غم نه په چغو او جړا کې وویل چې یه خلکه، ولې تاسو ته زموږ حالت نه دی معلوم؟ تاسو ته زموږ حالت نه دی معلوم؟ موږ به اوس څه خورو؟ که د اسپې په ځای کابلې مړ وې نو دومره غټه خبره به نه وه. زما خانې د خیر شته دی، هغه به ټانګه چلوله او موږ ټول کور به پرې راغونډو. دا یې وې او بیا پسه چلو شو، په ځمکه را خلاصه شوه.